شيء چي يو کلو د ورور يو د وحدت لا سنا چ الله رب العالمين مونږ ته دغه علم را کړی نه دی. دا علم یې مونږ ته نه دی را کړی چې مونږ ته د خپل ذات کیفیت یا حقیقت مونږ ته ښودلی، او نه یې په دې باندې مونږ مکلف کړي چې مونږ د الله رب العالمین د ذات او د صفتونو هغه کیفیت معلوم کړو، بلکې ډایرکټ به الله سبحانه وتعالی تا سره خبرې کوي. څه جواب به ورکوې ته په هغه ورځ رب العالمین ته؟ څه خبره به کوې ته الله سبحانه وتعالی ته؟ په کوم حالاتو کې به ته مخامخ کیږي د هغه رب سره چې عرش او رب کله تا سره په خپله خبرې شروع کړي، او تا نه ته پوښتو کې ولې د دې ولې څه جواب دی؟ ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا، که یو سړی خبر تاسو ته راوړي او دا سړی عام سړی، هغې باندې تاسو مضبوط اعتماد نه شئ کولی، عام سړی به خبره یقین مه کوئ، تحقیق وکئ. یعنی شرعي مسایلو کې باید په هغې کې انسان ډېر زیات احتیاط وکړي، هسې نه چې یاره هغه بې علمه خبره وکړي، هسې نه چې داسې یو مسله بیانه کړي چې په هغې کې یعنی د هغې حکم په شریعت کې بدل وي، او دی چې دی د ځان نه یو مسله بیانه کړي. وصلی الله علی نبینا محمد. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، اما بعد، قدرمن ورونو، په اسلام کې د ټولو نه اهم مسله هغه د توحید مسله ده. د توحید د اهمیت د معلومولو لپاره عزتمند ورونو، مونږه د الله رب العزت رحم او کرم ته نظر واچو چې الله رب العزت په انسان باندې څومره مهربانه دی، څومره رحیم دی، څومره الله تعالی چې دی د انسان سره مینه لري. که چېرته مونږ دې ته نظر واچو، نو مونږ ته به د توحید هغه اهمیت معلوم شي. عزتمند ورونو، الله رب العزت انسان پیدا کړی دی، او الله تعالی د انسان په خلقت باندې د انسان نه زیات خبردار دی. الله رب العزت په دې باندې خبردار دی چې دا انسان کمزور دی، دې نه ګناه کیږي. نو دې وجې نه الله رب العزت د انسان هر قسم ته ګناه بخي. ډېر زیات الله رب العزت مهربانه دی، ډېر زیات الله رب العزت چې دی رحیم دی، او د بنده سره مینه لري. الله رب العزت فرمایي چې قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت الله. الله رب العزت انسان ته د رحمت او د شفقت آواز کوي چې انسان ته ما کمزورې پیدا کړې، تا نه به خامخا ګناه کیږي. خو لیکن اے انسان، الله رب العزت فرمایي چې یا عبادی الذین اسرفوا، اے زما هغه بندگانو چې هغوی اسراف کړی دی. دلته عزتمند ورونو، الله رب العزت د شفقت آواز کوي او د اکرام آواز ورکوي خپل بندگانو ته. علما وایي چې دلته د دې اضافت د بندګۍ اضافت شوی دی الله ته، عبادی، دا چې دی الله رب العزت د بندگانو ته اکرام ورکوي چې ګوره ته زما بنده یې، یا عبادی، اے زما بنده، ته زما بنده یې، زه تا سره مینه لرم. الله رب العزت فرمایي ښه، دا د اکرام آواز الله په چا باندې کوي؟ دا د شفقت آواز الله په چا باندې کوي؟ آیا په هغه خلکو باندې چې هغوی شپه ورځ تهجد کوي او روژې نیسي او هغوی متقیان دي او فرزګاران دي، هغوی ته دا آواز کوي؟ الله رب العزت فرمایي چې الذین اسرفوا علی انفسهم، ګناهګارو خلکو ته الله رب العزت آواز کوي. ګناهګارو خلکو ته الله آواز کوي چې تا نه ګناه کیږي، خو لیکن بیا هم ته زما ګورې بنده یې. او الله رب العزت دا ونه ویل چې اذنبو، هغوی ګناه کړی ده، بلکې دا یې ویل چې اسرفو، ګناه کې چې دی هغوی اسراف کړی دی، د حد نه ور تیر شوي دي. نو دا د شفقت آواز هغه خلکو ته الله کوي چې کوم خلکو نه ګناهونه شوي دي. نو الله فرمایي چې د الله د رحمت نه ناامیده نه شي، ان الله یغفر الذنوب جميعا، الله رب العزت دا ستا ټول ګناهونه الله فرمایي چې زه بخښم، ته ماته رجوع وکړه. الله رب العزت فرمایي چې ابن آدم لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة، اے زما بنده، همدغه شانتې د شفقت آواز الله ورته کوي. که ستا د ګناهونه اسمان ته ورسیږي، خو لیکن بیا ته ماته داسې حالت کې راتګ وکړي چې تا د الله رب العزت سره شرک نه وي کړی، الله فرمایي چې لأتيتك بقرابها مغفرة، دا ټول ګناهونه به زه الله فرمایي ستا وبخښم، دا ټول ګناهونه به الله رب العزت فرمایي چې زه ستا وبخښم. داسې څوک نشته عزتمند ورونو چې هغې نه به ګناه نه کیږي. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کلکم خطا،
هر یو انسان په تاسو کې خطا کار دی ولې وخیر الخطائین التوابون او په تاسو کې بهترین خطا کار هغه دی چې څوک الله رب العزت ته رجوع کوي مقصد او غرض زما دا دی عزت مندورونو چې الله رب العزت په خپل بندگانو باندې ډیر مهربان دی ډیر شفقت کوونکی دی ډیر مینه لري د خپل بندگانو سره او الله رب العزت د خپل بندگانو ته आवाज کوي چې زستا ټول ګناه بخمه خو په شرط د دې باندې چې تما سره شرک کوونه کی د الله رب العزت شفقت او د الله رب العزت مهرباني په دې ځای باندې ودرېږي انسان نه چې شرک وشي نو الله رب العزت هغه رحمت او د هغه مهرباني په دغه انسان باندې بند شي هر قسم ته ګناه الله رب العزت د انسان بخي خو لیکن شرک الله نه بخي الله رب العزت فرمایي چې ان الله لا يغفر ان يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء الله رب العزت شرک د چا د پاره نه بخي او د شرک نه علاوه څه ګناهونه دی الله فرمایي چې زه انسان ته بخمه نو عزتمند ورونو دغلته د انسان ته د توحید هغه اهمیت معلوم شي عزتمند ورونو چې انسان په توحید باندې زندگی کوي که هغه نه کوتاهی وشي او دا طبیعت د انسان دی چې هغه نه کوتاهی کوي چې څومره هم هغه نه کوتاهی وشي څومره هم د هغه نه ګناه وشي الله رب العزت به بخي خو لیکن کچرته د انسان ګناه شرک وشو نو الله رب العزت د هغه ګناه نه بخي انسان چې په توحید باندې زندگی اختیار کړي عزتمند ورونو او په فرایض باندې عمل وکړي نو الله رب العزت به خامخا دغه انسان ته جنت ورکړي یو ځل یو صحابي نبی صلی الله علیه وسلم ته رالو د باندې سړی او د نجن راغلی نبی صلی الله علیه وسلم نه د اسلام په باره کې پوښتنه کوله نو نبی صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې اسلام دغه دی چې ته به 15 وخته مونځ نه کوې نو دغه صحابي د نبی صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه وکړه چې هل علی غیرهن د 15 وخته مونځونو نه علاوه نور څه شته دی په ما باندې د الله رسوله نبی صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې لا الا انت تطوع تا باندې فرضي مونځونه نور نشته دی لیکن که چېرته ته نفل وکړي بیا چې دی نبی صلی الله علیه وسلم ورته د روژې وضاحت وکړو چې په تا باندې د رمضان میاشتې روژه ده او د زکات وضاحت نبی صلی الله علیه وسلم دغه صحابي ته وکړلو بیا دغه صحابي نبی صلی الله علیه وسلم ته وفرمایل چې یا رسول الله زه دا نشم کولی چې زه ډیر نفلونه وکړم او ډیر اطاعت وکړم او ډیر نفلي عبادتونه وکړم یا رسول الله دا کوم شیزونه چې الله رب العزت په ما باندې فرض کړي دي صرف په دې باندې براته کوم نور زیات عبادت زه نشم کولی او دې کې به زه څه کمی نه کوم یعنی دا فرایض چې کوم فرایض الله ما باندې فرض کړي دي په دې باندې به پوره پوره راته کوم خو لیکن زیات نفلي عبادت یا رسول الله زه نشم کولی نو نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل چې افلح ان صدق دغه انسان که چېرته رښتیا ویلي که دا په خپله خبره کې رښتینی وي نو دغه انسان چې دی کامیاب دی نو عزتمند ورونو کامیابي په دې کې ده چې انسان په خپله زندگی په توحید باندې اختیار کړي او دې توحید سره که چېرته انسان زندگی په توحید باندې اختیار کړي او توحید سره چې دی د هغې نه ګناه کېږي نو انسان الله رب العزت به د هغې ټول ګناهونه بخي خو لیکن که چېرته انسان نه شرک وشي که هغه بیا د شرک سره هر څومره نور عبادتونه کوي هغه انسان ته چې دی بیا هغه عبادتونه فایده نه ورکوي وصلی الله علی نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین خل الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم إلى يوم الدين دم عزت مندو عجیب خبر ده چې موږ د الله رب العالمین بندگان او د الله رب العالمین غلامان یو او الله رب العالمین زمونږ رب دی او زمونږ مالک دی او هغه موږ رابولي توحید طرف ته او مغفرت طرف ته او جنت طرف ته یو انسان چې الله رب العالمین هغه له عقل او دماغ ورکی او هغه ژوند تیرې او د توحید ونه پیژني نو د ژوند ټول سرمایه وبیلله او د داسې نقصان وکړو چې د هغې تدارک به نه کیږي سوا د دې نه چې دی توبه وباسي زما وروڼو چې کوم سړي شرک وکړو نو دی خو د سترې کرخې نه واوړېده د ده علاج صرف او صرف دا دی چې دی توبه وباسي او که دی بغیر د توبې نه مړ شو نو د ده لپاره هلاکت او تبعي ده خو چې کوم سړی په توحید کې دننه دی او ګناهونه کوي نو زمونږ رب ډیر مهربان دی او ډیر د خپل بنده سره ډیره نرم معامله کوونکی دی الله فرمایي راشه توبه وباسه زه تا معاف کوم
کتا ار سمره گناهونه کړي کستا گناهونه د دې زمکه نه ول تر اسمانه پوري دا ټوله مورګ غاړي د ډکی کړي خو چې شر دې نه کړي الله رب العالمین دی بخي ولی الله رب العالمین بخپل بنده باندې ډیر مهربان دی او څنګه حدیث کې راځي چې وزل قیدیان راغلی او پاکي او زنانه و دا غینه بچي ورخ شي او دا زنانه بخپل بچي بس ګرځیدل ګرمه ګرمه او اخر کې وتا بچي میلاو شو ځان ته ډیر نږدې کړي رمینه ورسره وکړه د الله رسولم دا منظر لیده او صحابوم لیده صلی الله علیه وسلم نو د الله رسول صحابو ته فرمایل چې آیا دا زنانه د خپل بچي ورته ورغورځي د صحابو ته فرمایل چې نه دا خو هیڅ چرې نشي کېدی ځکه چې دی زنانه تر خپل بچي ډیر ګران دی او ډیر مینه ورسره کوي د الله رسول او فرمایل چې الله رب العالمین فخپل بنده باندې د دې زنانه نه د خپل بچي سره ډیره ډیر مینه کون کې او ډیر محبت کون کې دی د الله رب العالمین شفقت او مهرباني د ډیره زیاته ده خو افسوس ده چې موږ سره دی نه چې توحید من قبول کړی دی د هغه باوجود موږ غټ غټ ګناهونه کوو خو د هغه ګناهونو موږ توبه الله رب العالمین ته نو باسو د دې وجه نه د الله رب العالمین د مهربانۍ نه فایده اخیستل غواړي او د هغه د مغفرت نه فایده اخیستل غواړي راځي چې الله رب العالمین ته توبه وباسو او الله رب العالمین ته ورشو په هغه باندې د خپل ګناهونه معاف کړو. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الله سبحانه وتعالى قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. الله رب العالمين في آيات كريمة كي دا يهود أو دا نصارى دلتا خطاب كي چدي توه چراشي يو كلميتا چاغا زمن استاد فمنس كي برابر دا كلاش رسول الله صلى الله عليه وسلم دا نجران د علاقې ناغه ته یو وفد راغه او هغه سره بحث کوو او د مناظرې لپاره راغلی او تقریبا 35 شپېته کسانو هغه کې شاعرانو په هغه کې خطباو په هغه کې هر قسم خلکو نبی صلی الله علیه وسلم د ټولو جوابونه وکړو او دا سورته هغه ته تلاوت کو او بیا یې وته اخرنی خبره دا او ته فرمایله چې تاسو راشي الی کلمۃ سواء بیننا وبینکم دا سه کلمې تراشي چې زمونږ او تاسو مینس کې هغه برابر ده. تاسو هم دا دعوه کوئ چې موږ د الله بندګانی او د الله عبادت کوو او الله منو او زمونږ هم دا دعوه ده. نو تاسو راځئ چې ټول په مینس کې شریک کلمه ده سواء بیننا وبینکم دې ته وایي دعوت طریقه د بیان طریقه الله رب العالمین محمد صلی الله علیه وسلم ته دا حکم کو چې اهل کتاب ته داسې وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم دارنګ د يهود ته هم دا شانته دا حکم کړو دا خبره کړو دا دعوت ورکړو او کله چې هرقل تا خط لیګه او هغه دحیت الكلبی رضی الله تعالی عنه ته ورکو نو هغه تم دا خط لیکلو چې من محمد عبد الله ورسوله دا د محمد صلی الله علیه وسلم نه چې دا الله بنده او دا الله رسول دی دا غي طرف نه دا خط دی اله هرقل عظیم الروم هرقل تا دا خط دی عظیم الروم چې د روم د خلکو د رومیانو یو لوی سړی دی زما طرف نه پیغام دا چې اسلم تسلم مسلمان شه نو ته بچ شي هم په دنیا کې د عذاب نه هم په آخرت کې د عذاب نه د اسلام دا راوړل چې دی سبب دی لپاره د بچ کېدو د عذاب نه او اسلام لوی نعمت دی په دنیا کې مسړی د عذاب نه بچ کیږي او د اخرت د عذاب نه بچي د دې وجنا قران کریم کې بل ذکر الله تعالی د کفارو ارمان او تمنا ذکر کوي سور لسم سپاره په اول سر کې ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين کله چې د جهنمانو په مخ کې هغه مرګ د ګډ په شکل باندې ذبح شي نو په دغه وخت کې و کافران دا ارمان وکي چې ارمان موږ یو ځل کلمه ویلې او مسلمان شي وي دا دعوت رسول الله صلی الله علیه وسلم دوی ته ورکو اسلم تسلم ته مسلمان شه بچ بشي
او کچیر ته واوړی دی نو فعلیک اسم الاریسیین پتا باندې با ګنا او بوج او عذابونه د وجه د هغه زمیدارو خادمانو او غستا چې کوم نوکران دي د هغې ګناه به هم په تا باندې هغه به هغه سزا به تا ته میلاویږي او هغې ته به هم میلاویږي داسې نه چې د هغې ګناه به صرف په دې باندې هغې ته به نه هغې ته به هم میلاویږي خو تا ته به ډبل میلاویږي ولې ځکه چې هغوی ستا د وجې نه بیمانه کیږي او هغه کافر کیږي او بیا ورته دا آیات ولیکه چې قل تعالو الی تا يا اهل الكتاب تعالوا الى كلمه سواء بيننا وبينكم الا نعبد الا الله ولا نشرك به شيئا داوتا نبي صلى الله عليه وسلم دا ايات اولست نو پدی کی دا خبر چې موږ به د الله نه سوا د بل چا عبادت نکو بندگی به واجب د الله کو چې دا حق د الله تعالی دی او بل دا ولا نشرك به شيئا دا الله سره بل څوک نشریکو کامل حق د الله تعالی دا دی چې د الله یوازې بندگی وشي او داغه سره بل څوک شریک نشي که ارتمه لوی او د مرتبه خاوند دي خدایي مرتبه په خپل ځمانه من احترام لرو خو لیکن د عبادت حق یوازې د الله دی د الله دا سوال کوم چې الله موږ له د خپل عبادت او د بندګۍ توفیق راکړي او الله تعالی موږ خپل بهترین بندگان وګرځي سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله واصحابه اجمعين را شي چې یو کلو د ورورې او د وحدت لا سنا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عدوان الا على الظالمين واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد زما محترم ورونو د خو اخلاق په باره کې د مبارک مجلس روانو علماو دا غینا بیانو کلو ډیر ښه مفید بیانونه چې اسلام د خو اخلاق په باره کې څه فرمایلی دي او څه فضایل دي او څه ثمرات دي عربی کې دا یو متل دی وایي چې د یو شي په ضد باندې به ته هغه اصل پیژنې و بې ضدها تتبین الاشیاء د ښو اخلاقو په مقابل کې بد اخلاق دي اسلام چې څنګه د ښو اخلاقو حکم کړی دی دارنګې د بد اخلاقو نه منې فرمایلی ده او د بدو اخلاقو نه د ټولو نه لوی او غټ جرم چې دی هغه ظلم دی ظلم د بدو اخلاقو اولنې جرم دی او غټ جرم دی د ټولو نه زیات چونکې دا کلمه چې دا د ظلم دا په کمی او زیاتی دواړو کې استعمالیږي لکه د لغت په اعتبار باندې خو شرعا د ظلم معنی دا د یو شی په خپل ځای نه په بل ځای کې خدل په بل ځای کې استعمالول دا ظلم دی دا شاته د ظلم په معنی کې د دې مجاور او د دې مرادف قران کریم د دې نه منې کړی دا او دا الفاظ استعمال شوی دي چې یو دا غنه جور دی یو حضم دی یو ضیزا دا الفاظ په قران کې راغلي دي خو عام چې استعمال شوی دی ظلم او خلق ته نه یریږي او خلق ته نه ځان ساتي او مشهور دی نو هغه ته وای ظلم د دې په قران کریم کې 200 کرتی الله دا حکم کړی چې تاسو به ظلم نه کوئ په دې نه منې کړی ده کله په لفظ د ماضی کله د مضارع کله د امر یعنی د نهي او دغه شانته کله د اخبار کله الله تعالی د خپل ځان نه بیان کوي چې ولا یظلم ربک احد استرب په چا ظلم نه کوي نو دا ټول چې را جمع کی 200 کرتی الله رب العالمین دا بیان کړی چې ظلم بد صفت دی او غلط کار دی حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا فرمایلی دي چې چا د چا نه یو
لیش سمکا پا زور باندی او پا ظلم باندی ونی ولا نو دو او زمکو پوری دا زمکا دا دی غاری تبا چولی کی گی. یو زل دا یو صحابی چی دا غنم دا ابو سلمہ اغا دا یو خلق سرا دا یو قوم سرا پا زمکا باندی جنجالو عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا چی خبر شو اغاو توی چی ابو سلمہ دا دی زمکا نقلار شا دا دا غی خلقو تا پریک دا ولی کستا پا کی لگا غنده ایسا پا ظلم کی ترا ولی و تا پا کی دا ظلم نا یعنی دا ظلم پا وجه باندیستا دی زمک سرا نور زمکا راشی نماد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نوری دلی دی چه دا زمکا با دا اوم زمک پوری دا دی ستا پا غاڑا کیا چولی کی نو دا مکا و دا دی نزانو ساتا داو تا پریک دا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اتقو الظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة دا قاعده کلیه ذکر کړی دا تاسو د ظلم نزان اوساتی زکه دا ظلم چي دی د دې نتیجه ظلمات راوزی ډیر ان ډیر بد کارونه او ډیر مخه ته ډیر بد انجام او ډیر بد عواقب د دې مخه ته دی نو دې نزان اوساتی قیامت کې به دې به تاسو حالت ویني نو په دې وجه باندې شریعت مطهره او قرآن کریم اول کرتی او سنت د رسول الله صلی الله علیه وسلم دویم ځل باندې د ظلم نه منع کړی دا ځکه چې دا د بد اخلاقو یو لوی او ناکار صفت دی نو د دې وجه نه شریعت د دې نه منع کړی چې مسلمانان دې په ظلم باندې نه او په سمه دی وي. یو ځل رسول الله صلی الله علیه وسلم دا فرمایل چې تاسو دسې مه جوړیږئ چې دسې ووایئ چې یاره مونږه که سره څوک نیکي کوي نو مونږ به ورسره نیکي کوو او که نیکي نه کوي او بدي کوي نو مونږ به ورسره بدي کوو. نه داسې مه جوړیږئ، دې ته امعه وایي. تاسو دسې ووایئ که مونږ سره څوک نیکي کوي نو نیکي به کوو او که بدي کوي نو ظلم به نه کوو. که بدي کوي نو څه به نه کوو؟ ظلم باندې کوي. ولی ځکه چې ظلم عاقبت ډیر بد دی. الظلم ظلمات یوم القیامه، د ظلم ډیرې نتیجې او ډیر بدې عواقب دي او ډیر خوشې نتایج دي په ورځ د قیامت کې هغه به دین اخیستی کیږي. د دې وجه نه خاص وقت دی د حساب کتاب په ورځ باندې، د قیامت په ورځ باندې، د پل صراط نه پس خاص وقت دی چې چا په چا باندې دنیا کې ظلم کړی نو عقل ته به هغه انتقام د دغه ظلم د دې ظالم نه اخلي، د ظالم نه به د ظلم انتقام اخلي او پس له به د هغې نه وروسته بیا جنت لځي او یا به جهنم لځي. نو په دې وجه ظلم ډیر ناکاره او بد صفت دی. نبی صلی الله علیه وسلم دا فرمایلی دي چې زما د امت مفلس او غریب سړی چې دی دا څوک دی؟ هغه څوک دی چې په ورځ د قیامت کې به دا راشي او ده به ډیر نیک اعمال کړي او ډیره سرمایه به ورسره د نیکو اعمالو، خو یو به وهلی، د بل به مال خوړلی، بل ته به کنزل کړي، د بل به غیبت کړي او ډیر دا ظلمونه به کړي. نو دا خلک چې د چا په ده باندې قرضه ده او د چای غیبت کړی، چا نه مال خوړلی، دا به په دې پسې لنډ ودرېږي او د دې نه به دا خپل حق غواړي چې مالم زموږ حق راکړه. نو فیعطى هذا من حسناته وهذا من حسناته، دته بم د دې نیکۍ ورکول کیږي او د بل ته د دې نیکۍ ورکول کیږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې فإن فنیت حسناته، که د دې سړي دا نیکۍ ختم شوي او د سره نور نیکۍ نه وي چې نور لور کی او د لړ هغه د خلکو له ولال دي، نو دا به د دغه خلکو بد اعمال دته پشا کیږي دا چې څه ظلم کړی دي او هغه مر بد اعمال به ځان سره یوسي چې څومره د نیک اعمالو ثم يطرح في النار. رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمای چې دا به په اور کې وغورځول شي او کما قال عليه الصلاه والسلام. نو دا د ظلم نتیجه او د ظلم عواقب دي چې دا ډېر بد او غلط انجام او غلطه عواقب لري. د ظلم چې دی، رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایلی دي چې اول چا قتل کړی دی، اول چې چا قتل کړی دی په دنیا کې، دنیا هغې نه وروستو چې څومره قتلونه په ناحق باندې کیږي، د اول قاتل په هغه کې څه ده؟ برخه ده. چې د آدم علیه السلام اولنی زوی چې هغه قابل و
قتل کړي په ناحق او په ظلم باندې، نو د اخرنی قاتل چې په ظلم باندې قتل کوي د قیامت د ورځې پورې چې کوم اخرنی قاتل دی دغه د دې په قتل د دې په جرم کې دغه برخه ده، ځکه چې د هغه اول بنیاد د دې اساس دی خیر د ناحق قتل. دا څومره غټه خبره ده وګوره چې نور هیڅ کارم چا خبره ده ټول هر څه نه توبه مې ایستلې او بد عمل نور کړم نه، خو د دې نور قتلونو چې دا کوم په ناحق کیږي او د دې د جرم ور روان دی او د عقاب ور روان دی دا څومره غټه خبره ده. نو په دې وجه باندې یو ظلم دی د الله په حق کې، ظلم د الله په حق کې کبیره ګناه ده او د دې نه بله کبیره نشته چې هغه ته وایي شرک. ان الشرک لظلم عظیم، شرک ډیر لوی ظلم دی، دا د الله په حق کې ظلم. او الله تعالی دې ته فرمایلی دی ومن اظلم ممن افترى علی الله کذبا، د دې نه غټ ظالم بل نشي کېدای چې په الله باندې دروغ تړي او دروغ دا دی چې شرک او شریک الله سره ثابتوي. دویم ظلم چې دی هغه د خلکو دی مخلوق د خپل منځ کې، د مخلوق خپل منځ کې ظلم دی، هغه دا دی چې څوک په حیوان ظلم کوي، څوک په انسانانو ظلم کوي، څوک په چا ظلم کوي، نو دا ټول دا ظلم د مخلوق په منځ کې هم حرام دی او دا هم ګناه ده. یو حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې یو زنانه د پیشو په وجه باندې الله جهنم ته بوتله، ولی ځکه چې دا غیر چرته ماسته ماسته به خوړلی او هغه به وتړله او ایثار یې کړل، نه د اوبو ورکول نه ول خواړه ورکول تر دې چې دا مړه شوه. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي دا خزه دی په وجه چرته لاړه جهنم ته. او دغه شنته یو ظلم دی په خپل ځان باندې چې په ځان باندې ظلم کوي، خواهشات او تابع وي، خواهشات پسې رواني او چې چرته د ده خواهشات او هوایي بس د هغې میلان کوي او هغه مقشنه کوي، دا هم ظلم دی ځان سره. الله دې موږ د ټولو اقسامو د ظلم نه وساتي او الله دې نه په موږ څوک ظالمان کوي او نه دې موږ په چا ظالمان کوي. سبحانک اللهم وبحمدک اشهد ان لا اله الا انت استغفرک واتوب الیک. د انسانیت په تاریخ کې چې الله رب العالمین څه انبیا څه پیغمبران څه رسولان راستولي دي، د دې چې خپلو اقوامو خپلو امتو ته دعوت ورکړی دي په هغه کې اساسي نقطه هغه دغه ده چې تاسو خپل رب وپیژنئ او یوازې د هغه عبادت وکړئ. زما عزتمندو، د اسلام نه مخکې د عربو په ظالمه معاشره کې هم دا رواج و چې هغوی به د یتیم سره ظلمونه کول او یتیم له بېدیکې ورکولې، د هغوی مالونه به اغستل. د ټول څه مهم صفت دا دی په اخلاقو کې چې همیشه د چې کومه خبره کوي هغه د احترام پر بنیاد باندې په خبرو کې دی داسې خبرو سپریز و کې چې په هغه باندې یو څوک ازاری شي. موږ ته خپل بچی یاد دی، خپل ځان راته یاد دی، خو په اختر کې هغه یتیم چې نه د هغه سپلی شته او نه د هغې جامې شته موږ ته یاد نه دی. سنا د تیر دلی د انصاف او